اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زی مزریا پھٹک دی ٹیم کی جب ہٹک نہ موجود یم ملگرو یو دا سی زی تراغلے ما چستا سر دی زی تعارف کوم دا محل بابا ہلو بن یادی گی او دسی دے مک کو پکور کے ہب درالا سی سب سو کم خو بیام خیر دے خوش بدر بندرالا مڑے مڑے وشو اب ز پکم تیرم نو دی لارے دا پارے ما تا غٹ دا غو کو نغی دا وجی زرال ما مجبور شم چی ما دا زیو کتو نو دیر حبگان ما تا محسوس شو مای چی ادرا چی زد ملگرو سرم دا شیر کم دا زیت است و ملگرو خیو ما پا خپل دا کمری پا نظر بانی تاسو دا زیو گوری ګرو دا هوستاسو د لارې دغه ځکه چې زه اکثر چې کم ځای ته ځم چې کم ځای کې غریب فریاد وي هغه زه ستاسو ته مخکې د کیمرې راولم. دا وګوره دی د دوی د حجرې سیستم دی، دی دومره بې وسه دي د غریب سړي ته اکثر څوک توجه نه ورکوي. دا د دوی حجره وه د پاسې مخې زه پرې ولاړ یم چې ټوله ور د هغو سره غریبانه هم سره د دې دغه نشته دی چې کنه دا زه کوسه مکوم او د لارې دپاره فریاد کوي خپل پیسو نشی جوړوي. دا د دوی د اجرې سیستم. زه چې دا کومه ویډیو تاسو ته ما وښای دله د لارې دې فریادي ولس دپاره زه د شپې ورځې دې دپاره راځم چې د چا کم مقصد وي چا پوره شي. نو ملګرو دې ټیم کې زما سره دی زی مالک چې کم د کور مشر دی او د لارې د چا چې د لار خرابه وه هغه دې ټیم کې زما سره نسیم الله هټک موجود دی. هغه ته زه دا خاص کوم چې او تاسو ته هم دا خاص کوم چې هغه دا فریاد واورئ، هغه تاسو ته خپل دا فریاد مخې ته کی. هغه دې ټیم کې زما سره نسیم الله هټک موجود دی، ابو تاسو ته خپل فریاد کیروره د ستاسو دا لار چې کومه ده دا څومره ټیم نه خرابه ده دغسې دا کم نس کم دوه درې کاله وشو دغسې پرته ده دغسې نیکمه مړ شو واپس شو دغسې مو وغوړو دغسې اوس هم نور مشران دي بیماران دي غندې اوسه دي دغه دي او دې څه دغه کول غواړي مونږ څو ځله دغه وکړو بوټونه مو هم ډېر دي دغم هم ډېر دي هر څه مو ډېران ډېری دي خبره داسې ده چې بس څوک مو دغه نه کې غریبي مو ده او دا غریبۍ نوم چې کله واغستی شي نو زه په دغه ځای کې ډېر افسوس وکړم چې اکثر چې کم ځای کې کار کېږي نو امیر سړي ته کېږي. غریب سړی ډېر بې وسه دی او ډېر پاتې راځي. نو د دې خبرې زه دا وضاحت کوم چې یا دا کم چې حقوق دي غریب ته ولې خپل حق نه ملاویږي. دا ستاسو ته ما دا لار راوستله. د دې نه مخکې زمونږ په کلي کې اریګیشن فنډنګ وشو چې په هغې باندې ما ډېرې ویډیوګانې داسې جوړې کړې چې هغې کې ښه کرپشن وشو هر څه خو هېڅ ته نه آواز نه اوچت نه شو. نو د زه دا وایم چې یو امیر سړي ته دا کار کوي نو غریب ته ولې نه کوي؟ د غریب د ملک سره څه دشمني ده؟ دا غریب هغه مزدور سړی چې زه یم چې د 500 روپو باندې خپل بچي بال بچ وساتي یا پې کور وساتي او کو یا ها دا یا دا لار جوړه کی. هغه غریب د حجرې سیستم تاسو ته ما په سکرین باندې وښایدو هغه د حجرې سیستم داسې و. نو د دې نه زه دا فیل کوم د دې هټک صاحب نه پر هټک صاحب چې زموږ دل کې مشر دی الله دې دغسې ګران ساتي هغه ته د کوم ځکه چې د کلي کم مشران وي هغه خبره مخکې نه بوزي. او زه وایم چې دا مونږ مخکې بوزو هټک صاحب نه ډاکټر عمران صاحب نه حلیق الرحمان صاحب نه دا فیل کوم چیرا د دو غریبانانو خیال وساتې. خدای مکا د دو په کور کې مړې وشو په کومه لار بي بوزي؟ دې سیټ ته ته ډیم د ټول هغه سیټ د تاسو ته ما لار وښایده دا سیټ به تاسو مخم د سکرین په کیمرې په نظر باندې.
نو دا رور دا خبرو کو چې زما غریبی ده، نو زه یم چې دا په غریبۍ کې خپل ځان بوساتي او کوڅه به کوي. نو د دې رور نه زه دا تپوس کوم چې خدای مکه ستا په کور کې بیمار وي، ته به ورسره څه کوې؟ په کومې لار به یې بوځي؟ ته خو د ګاډي لار هم نشته، دا به تاسو ته پخپله وایي. جی زه د کور نه بیمار په اوجه والم، بره کورونو پورې وړم چې کوم ځای کې ستا ته ګاډو هغه ځای کې بیمار ځان باندې مستان یا پی یا نور څه دغه وي، نو زه په دغه ځای په اوږه باندې بیمار وړم او په سترګې وړو کې هغه ځای دغه ځای نه سپروم. کم نه کم چې دنه نیمه ګنټه مزل دی هغه ځای ته، هغه هم په داسې چې کمرې دي یا خدای داسې وبغېدل یا نور څه شر دغه سې دغه دی پوه شوې. خپل کسان شته دی، ښه مالداره کسان شته دی، خدای د مونږ سپورټ نشته دی. یو دا خبره ده، زه دا خواست کوم چې ما نه په څه خفه وي، ما ترې وي جاری باری درته وي، زه به هغې معافي وغواړم، زه به هغې دوا غواړم. زه ډېر غریبي مې تېره شوې، غریبي کوم، پلاران او نیکونه مو غریبي تېره کړي ده. او مونږ داسې دغه نه کوو چې کنه مونږ چا سره جګړې کوو یا دغه کو نه مو نیکونه کړي نه مونږ کړي دي. او دا نه چې اوټ مو نشته یا نور څه نشته، مو نور دغه نشته دی، هر څه نشته دی. او دب له مو ډیم دی پوه شوې، دب له ډیم باندې لاره نشته، مخکې مې ډیم دی مخ نه لاره وه، هغه لاره ورته بند شوله. بره څنګه کومه لاره چې دا کس ته کوم لاره وشیله، دا غونډه خرابه ده، دې ماشومانو باندې ویریږي چې اوس وبغېږي اوس وبغېږي. نه موټر سایکل لار شته، نه بیمار لار شته، نه نور څه لاره شته. ها ملګرو، دا او ډېر غریبي ده، او دا هم نه چې اوټې نشته دی. اوټ تقریبا په 2.5 اوټونه دي، خاندان ډېر لوی دی، خو بس غریبانان د مجبورۍ نه دغه دي چې نه لار شته نه ښه نه بده. او کلي کې داسې څوک شته نه چې له دوی فریاد ورسېږي.